پنځه قسمه خلک داسې دي چې دغه خلک د الله تعالی په نسبت باندې او د خلکو په نسبت باندې ډیر عزتدار دي. اول نمبر د هغې نه هر هغه انسان دی چې یو انسان زاهد وي، فرزګار وي او دی د هغې سره سره عالم هم وي. صاحب د رسالې کوشیری فرمایي چې هغه انسان ډیر زیات عزتدار دی چې دی زاهد او عالم وي. دویم نمبر هر هغه انسان چې هغه صوفي وي. یو سړی په تصوف کې داخليږي، دی د تصوف احکامات خپلوي، نو چې دغه سره سره د انسان فقيه وي، د دین په مسایلو باندې پوه وي، نو دا سړی به همیشه لپاره ډیر عزتدار وي. دریم نمبر هر هغه انسان دی چې دی مالدار وي او د مالدارۍ سره سره د انسان عاجزي کوي، نو دا انسان ډیر زیات عزتدار دی. څلورم نمبر هغه فقیر انسان چې یو سړی سره د دنیا اسباب کم دي، غریب دی، خو لیکن دی شکرګزار د خدای تعالی دی او پر خپل برخه باندې صبر کوونکی دی. او پنځم نمبر هر هغه انسان دی چې دا سید زاده وي، یعنی د خاندان نه سید وي خو لیکن په عقیدې باندې سنی وي. نو صاحب د رسالې کوشیری فرمایي چې دغه پنځه قسمه خلک دا ډیر زیات عزتدار دي.